سلام ستړي مشه ماخوستن مو په خیر پام راګرځوم د نن ورځې مهمو خلاندو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. د شهید عارف وزیر په ویر د پی ټی ایم په ملاتړ او د پاکستان پر ضد په کابل کې احتجاج وشو. نن د نړۍ په 28 ښارونو کې د پاکستان پر ضد احتجاجي غونډې ترسره شوې. افغانستان کې د کرونا قهر 313 پیښې نور ثبت شوې. په افغانستان کې د کرونا وایروس پیښې د هر ورځ په تیریدو سره ډېرېږي چې اوس تازه 313 نور مثبت پیښې هم ثبت شوې. د امریکا روغتیا وزارت مسؤلین وایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې په هیواد کې د کرونا وایروس 313 مثبت پیښې ثبت شوې دي. په دې سره د ټولو مثبتو پیښو شمېر 3224 ته ورسېد. حکومت وایي د بندیانو په ازادېدو سره د طالبان د سولې خبرې پیل کړې. د ملي امنیت شورا له طالبانو غوښتي چې د بندیانو په خلاصېدو سره د سولې خبرې هم پیل کړي. د ملي امنیت شورا له دفتره په خپره شوې اعلامیه کې راغلی حکومت له طالبانو غواړي چې تاوتریخوالی کم کړي څو د 1500 زندانیانو تر خلاصون وروسته د سولې مخامخ خبرې له ځنډ پرته پیل شي. افغان حکومت پر طالبانو غږ کړی چې د ورسپارل شوي لیست سره سم د امنیتي ځواکونو غړي او ولسي خلک چې طالبانو تښتولي خوشي کړي. بلخوا بیا طالبان وایي د بندیانو د خلاصون هرکلی کوو او دغه پروسه باید چټکه شي. طالبانو د افغان حکومت له لوري د دوی د زندانیانو د خلاصون هرکلی کړی دی. په قطر کې د طالب د سیاسي دفتر ویان سهیل شاهین پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي طالبان د حکومت له لوري د 300 نورو زندانیانو د خلاصون هرکلی کوي خو دا جریان کافي نه بولي او په خبره یې چې دغه پروسه باید نوره هم ګړندۍ شي. شاهین وایي حکومت باید د بندیانو د ازادېدو پروسه چټکه کړي څو دغه بندیان هم له کرونا ناروغۍ وژغورل شي او هم د بین الافغاني خبرو لپاره زمینه برابره شي. شاهین ویلي دوی به هم له خپلو زندانیانو د افغان حکومت د بندیانو خلاصون ته دوام ورکړي. افغان حکومت تر اوسه پورې 248 طالب زندانیان له بنده آزاد کړي دي. او وروسته اعلان خبر مو دا چې ولسمشر غني نن د هیواد یو شمېر ولایتونو له والیانو سره د ویډیو کانفرنس لارې خبرې کړې دي. ولسمشر د میدان وردګو، لوګر، غزنی او بامیانو والیانو ته په دغه ولایتونو کې د غصب شویو ځمکو د بیرته راګرځولو سپارښتنه کړې ده. لیدونکو دا تر د ماله لاندو مهم خبرونه چې مو واوریدل تر بیا ښې چارې